الله الرحمن الرحيم بس هم نن من غوتا سو ذکر کو د وټا منډي تری په بارکه وټا منډي تری په دنیا کې تقریبا 13% په ټوله دنیا کې 13% خلک دا د وټا منډي تری شکار دي او په پاکستان کې د 60 نوالا د 70% پورې خلک د وټا منډي تری شکار دي کله چې وټا منډي تری زمنګ او ساس په وجود کې کم وي زمنګ او تاسو ته به هر بیماری ډیر په اسانه باندې لګي ځکه چې زمنګ او تاسو ایمیونټی سیستم با کمزور شوی دې سره سره زمنګ او تاسو د سر اخته په خېجم او دا بچیم دې سره زمنګ او تاسو زنګنان ملا او جو ټول بم دردونه کوي کله چې منګ او تاسو ته وټامن ډی 3 ډیفیشنسی راشي نو منګ او تاسو د ډیپریشن شکار کې دیم شو زمنګ او تاسو کارډیک مسلې منګ او تاسو ته هم راتلی شي نو چې موږ او تاسو هغه شیانه وپیژنو په کوم کې چې وټامن ډی 3 په واپر مقدار کې میلاویږي د ټولو نه زیات وټامن ډی 3 چې دا په مئی کې میلاویږي په 100 ګرام مئی کې 1000 یونټ دا وټامن ډی 3 میلاویږي نو زمنګ او تاسو جوتا روزانا 600 یونټ دا وټامن ډی 3 په کار دی نو چې موږ او تاسو 100 ګرام یو مئی په یو ورځو خرو دوه ورځې زمنګ او تاسو د وټامن ډی 3 لیول پورا کړي دې سره سره د غوا په شودو کې وټامن ډی 3 خپ کافی مقدار سره ملاويږي دې سره سره د پالکو په ساګو کې وټامن ډی 3 خپ واپر مقدار کې ملاويږي خو د پالکو په ساګو کې ورسره یوریک اسید دی نو چې موږ او تاسو کلا د وټامن ډی 3 د لیول پورا کول د پاره د پالکو ساګ استعمالو چې موږ او تاسو خپل د یوریک اسید لیول چیک کو تاسو د ساګو نه علاوه د انډې د کمزیر چې دی په دې کې وټامن ډی 3 ملاويږي د وټامن ډی 3 خپل کپسول ملاويږي پیش آئل چې ورته موږ او تاسو کوم پاګه کې وټامن ډی 3 ملاويږي دې سره سره دا د غوا آینه چې دا په دې کې وټامن ډی 3 ملاويږي خو د پالکو ساګ او د غوا آینه په دې کې یوریک اسید مقدار ډیر زیات سیوا دی نو کومنګ او تاسو د وټامن ډی 3 د لیول پورا کول د پاره د پالکو ساګ یا آینه استعمالو د دې نه مخکې مخکې موږ او تاسو خپل د یوریک اسید ټیسټ وکړو د دې ټول نه علاوه سن لایټ چې ورته موږ او تاسو کوم د نور پرنا کې دې کې وټامن ډی 3 ملاوي خو به چې موږ او تاسو د ټول نه مخکې کوم او تاسو ته مسله راځي نو سیرم وټامن ډی 3 یو ټیسټ دی چې هغه موږ او تاسو کو کې موږ او تاسو وټامن ډی 3 لیول کم وي نو چې موږ او تاسو په دې خوراکونو باندې اکتفا وکړو میان ډیر ډیر وخورو انډ ډیر ډیر وخورو شود ډیر وسکو دغه سي د مالټي جوس وسکو د پالکو ساګ استعمال کو دغه سي اينه استعمال کو وټامن ډی 3 انجکشن او کپسول استعمال کو نور ته ډیر ډیر کینو ان شاء الله زمنګ او تاسو د وجود ټول مسلې بورسا الله رب العزت ختم کی ټیسټ د سیرم وټامن ډی 3 چې کوم دی دا 34 نمبر ای اسانه طریقه ده په لیبرټری باندې ټیسټ وکړي چیرې 30 نمبر ای نو بس موږ او تاسو ته بدا پته ولګي چې بای زمنګ او تاسو وټامن ډی 3 ټیک دی گزاره کوي چیرې 30 نه لاندې نو موږ او تاسو ته وټامن ډی 3 ډیفیشنسی شته علاج به کوو